په نه خبره مې د کلی خلک جنگ جنگ کوي په ما کې څه چل ده چې هر څوک رانه څنګه څنګه د خپل مال زلمی بزر په مصیبت واړوي لمن لنډ جوړوي لستونی تنگ تنگ کوي د خپل مال زلمی بزر په مصیبت واړوي لمن لنډ جوړوي لستونی تنگ تنگ کوي چرته رباب خو مې یقین نشي چې ویچا سره دا بسیلای وي او زمونږ تمبي بټنګ ټنګ چرته رباب خو مې یقین نشي چې ویچا سره دا بسیلای وي او زمونږ تمبي بټنګ ټنګ کوي ذاتی سپیره ده چې دوا خو یې په خوله کې نیوي او د خیرو خو یې تپوس مکه ورنګ رنګ کوي ذاتی سپیره ده چې دوا خو یې په خوله کې نیوي او د خیرو خو یې تپوس مکه ورنګ رنګ کوي دا به سترګې جنگی دلی وستا سترګو سره زمونږ د کلی مهذب خلکوم بنګ بنګ کوي دا به سترګې جنگی دلی وستا سترګو سره زمونږ د کلی مهذب خلکوم بنګ بنګ کوي د امریکای نه خو یې خپل خور را خلاص نه کا تش د خبرو مسلمان د په خوله ننګ ننګ کوي د امریکای نه خو یې خپل خور را خلاص نه کا تش د خبرو مسلمان د په خوله ننګ ننګ کوي او زما په ذات کې سو غلام چرته کې دی خو نه دی زما په ذات کې سو غلام چرته کې دی خو نه دی زه چې سا اخلم وجود کې مې شرنګ پنګ کوي زما په ذات کې سو غلام چرته کې دی خو نه دی زه چې ساخ لمه وجود کې مې شرنګ شرنګ کوي ستا محبت خو مې نور زړه کې امانت دی خو بس اوس چې موسم کله بدلیږي داسې زنګ زنګ کوي ستا محبت خو مې په زړه کې امانت دی خو بس اوس چې موسم کله بدلیږي داسې زنګ زنګ کوي الله دې خیر کی خو پنجاب ته نه جوړیږي جوړی منظر اوس مې واړه لوبه هم د لنګ لنګ کوي خطا اسمان خي زستا د لاندې زمکه خیم خطا اسمان خي زستا د لاندې زمکه خیم زمکه که خپل پورته نزی بوټي دنګ دنګ کوي او الله دې خیر کړي خو پنجاب ته نه جوړیږي جوړی منظر اوس مې واړه لوبه هم د لنګ لنګ کوي تیر مننه جی سلامونه نه کهله او ډیر زیات احترامات محبتونه خو ساتونه منې خبرونه د تاسو خپل غزلزار او زیم غازی نادان قدرمنو محترم پیر امام علی شاه منظر صاحب را سره ناشته کوي تازه تازه کلامونه وته ورود پیر صاحب هر کله ته مې یوزل بیا په یو نوی انداز کې نو کلامونه سلامونه سلامونه ډیر مننه غازی نادان صاحب سلامونه میناوالو او ما سره ناشتي حبیب الله او سیف الله برادران دواړه ماشاءالله دواړه را سره ناشتي او مخامخ هم راته ډیر زیات خخو او خکلی خکلی خلک ناشتي او کلام نه به شروع کوم او زما یو میناوال دی په ترخه چار صده کې عدنان رو دا کلام به ته ډالی کوم وی رڼا شوا په دې زړه مې ماسخوتن اتفاقن رڼا شوا په دې زړه مې ماسخوتن اتفاقن بیگا مې هسی بیگا هسی رایا چرستا بدن اتفاقن رانا شو په دې زړه مې ماسخوتن اتفاقن او بیگا هسی رایا چرستا بدن اتفاقن خواګي په جنت کې هم سړی ته را یادېږي او چوشي په کوڅه کې کوم دیدن اتفاقن خواګي په جنت کې هم سړی ته را یادېږي چوشي په کوڅه کې کوم دیدن اتفاقن سپور مخ او تراړې شونډې د غربت سکونډلې پیغلې رایا چرستا لیدو سره وطن اتفاقن سپور مخ او تراړې شونډې د غربت سکونډلې پیغلې رایات شو ستا لیدو سره وطن اتفاقن چې تا پکې را پټ کم ستا په غېږ کې مثالاړه پلاش مې ستا پړونه شو کفن اتفاقن چې تا پکې را پټ کړم ستا په غېږ کې مثالاړه پلاش مې ستا پړونه شو کفن اتفاقن یو فکر و چې زی په قلم باندې مجبور کړم او زده کړې دې ما دغه د لیک فن اتفاقن دا یاد لرا زما قبر چې هر چرته جوړیږي هم هلته بستا هم کیږي دفن اتفاقن زلاس پر پرکو پسې و هم خدا مې واورا زلاس پر پرکو پسې و هم خدا مې واورا راضی به زما لاس تستا لمن اتفاقن او دا ما تخکاری داسې چې هر کس زما پرنګ دی که جوړ زما پرنګ شي هر تن اتفاقن دا ما تخکاری داسې چې هر کس زما پرنګ دی که جوړ زما پرنګ شي هر تن اتفاقن زما سه کمال نشته ټول د اوښکو برکت دی تر اوسه آباد پاتې دی گلشن اتفاقن او منظر به ګوري نه خو بې اختیاره به در ګوري راضی ده حادثه به تقریبا اتفاقن ډېره مننه جی ډېره مننه جی وای ورک شوما ریگزار کې غلط شوی یم ډېر زبردست فیورټ ورک شوما ریگزار کې غلط شوی یم ژوند
ستا پلار کې غلط شویم نیمه روټی هم زمون حق نه کېدو سه بز پشمار کې غلط شوی نیمه روټی هم زمون حق نه کېدو سه با ز پشمار کې غلط شویم هر لار د بل لار پرنګیدا نو زم په خار کې غلط شوی هر لار د بل لار پرنګیدا نو زم په خار کې غلط شویم دواړه د یو پړی نه جوړ شوی وو تال کې او په دار کې غلط شوی دواړه د یو پړی نه جوړ شوی وو تال کې او په دار کې غلط شویم او می خړل دواړه اوس بس کیږي مخ او پانار کې غلط شوی او می خړل دواړه اوس بس کیږي مخ او پانار کې غلط شوی ما وخت ته ګرم نه ک تیر باسه می ز پخپل کردار کې غلط شوی وخت ته ګرم نه ک تیر باسه می ز پخپل کردار کې غلط شوی ما دواړه زلیدل زما قصور نو نور کې او پانار کې غلط شوی او دا سودا می ټیکراوړه کنه یارا دا سودا می ټیکراوړه کنه یارا ز چرته بازار کې غلط شوی يم ساز می د سندر سره مل نشو چرته خو پتار کې غلط شوی ساز می د سندر سره مل نشو چرته خو پتار کې غلط شوی يم یو برابر دواړه په عمل او خوې یار او په غیار کې غلط شوی یو برابر دواړه په عمل او خوې یار او په غیار کې غلط شوی يم او خنو ګنی وګړم چې ز پختون خنو گنی او غنم چې ز پختون خپل نکاو پلار کې غلط شوی خنو گنی او غنم چې ز پختون خپل نکاو پلار کې غلط شوی ما پیر جوړي ته هم په غلطه وي زره په مزار کې غلط شوی پیر جوړي ته هم په غلطه وي زره په مزار کې غلط شوی او بیا یې سور کافر کو مسلمان منظر بیا چرته گفتار کې غلط شوی ډیر ډیر مننه جی وای چې دا شور ولې دی دا شور ته پوس دې کړه کنه چې دا شور ولې دی د شور تپوس دې کړه کنه د وخت د ظلم او د زور تپوس دې کړه کنه ستا د رنگین جمعات د درې چاته تعمیر نه لګې ور سره خوا کې دوران کور تپوس دې کړه ستا د رنگین جمعات د درې چاته تعمیر نه لګې ور سره خوا کې دوران کور تپوس دې کړه کنه ستا خدای ته داسې حج او داسې عمرې نه دی پکار حج به دی وشي خدای رور تپوس دې کړه کنه ستا خدای ته داسې حج او داسې عمرې نه دی پکار حج به دی وشي خدای رور تپوس دې کړه کنه په ټیم بم خو د سړی نه باتور نه جوړیږي په ټیم بم خو د سړی نه باتور نه جوړیږي په دې وطن باندې د پور تپوس دې کړه کنه په ټیم بم خو د سړی نه باتور نه جوړیږي په دې وطن باندې د پور تپوس دې کړه کنه او ماته د دې وطن د خاورې د پیغور نه مخ کې فکر دې شته د خپل مور تپوس دې کړه ماته د دې وطن د خاورې د پیغور نه مخ کې فکر دې شته د خپل مور تپوس دې کړه کنه فلسطین پرې ده دلته زوم فلسطین کې ما هاغه اور پرې ده د دې وطن تپوس دې کړه فلسطین پرې ده دلته زوم فلسطین کې ما هاغه اور پرې ده د دې وطن تپوس دې کړه کنه اټک نه پوري چې پختون پوري پېچ موزي کوي صد ته وایم چې د خور ته پوسټ کړه واه حد ډیر واه اٹک نه پوري چې پختون پوري پچ موزي کوي زده ته وایم چې د خور ته پوسټ کړه کنه خور دی په جیل کې دا ته ځان ته مجاهد مو وایا خور دی په جیل کې دا ته ځان ته مجاهد مو وایا په سپین لباس ته دغه تور ته پوسټ کړه کنه یو مې په جشن ازادۍ کفر ته مو باسا چې دلته نور سکیږي نور ته پوسټ کړه یو مې په جشن ازادۍ کفر ته مو باسا چې دلته نور سکیږي نور ته پوسټ کړه کنه د غم رازای ضرورت نشته د پریکړی ګلاب چې پریکوي دا غلور ته پوسټ کړه د غم رازای ضرورت نشته د پریکړی ګلاب چې پریکوي دا غلور ته پوسټ کړه کنه نور په منظر د پرهرونو عنایت نه منم چې ټکور سوي ټکور ته پوسټ کړه زبردست منظر نور ته رمانه نه وای ګوتی اوچا ته کړای د ژوند په سفر سوک سوک زای ګوتی اوچا ته کړای د ژوند په سفر سوک سوک زای ما سره امن پسې اور نه بهر سوک سوک زای زما بیخی اراده نغد وی د قرض نه وی سورز صبر ما برنشته سحر سوک سوک زای زما بیخی اراده نغد وی د قرض نه وی سورز سمن ما برنشته سحر سوک سوک زای ز تا ته ست حیثیت خایم تا قابل ته بوزم لرنه مې برته خې جوم په بر سوک سوک زای ته چې داخلي خبرې نه دي چې پښتون یم زه ثابت اول هم دی پلار د خیبر سوک سوک زی زه د مرام حصول ته لنډ لارې نه ګورم په غرونو اولم نه کو زاینو په غر سوک سوک زی په دیوال نه اولم د مینې کور ته غل لیمه سرونو ته لارې وی د کور ته په ور سوک سوک زی اسلام آباد نه حق په وشه بدماشی راولم زه مړول غوړم د کلی نه هر سوک سوک زی په مور بخپې کې دی که اخلا اقتدار پښتنو اوس مرزي ستاسو چې د مور په صدر سوک سوک زی جنت پستاسو وی خدا خبره یاد لری سر به پزمکه لګوي نو پس
سر سوک سوک زی او هغه په داسې نیت ورغله چې ژوندې نه راځي اوس جنازې ته به سبا د منظر ډیره مننه جی ډیره مهرباني جی سویل ننګل سے تاسو ته یو کلام ډالای کوم وہی گل دے کہ گلاب دے کہ شرشم کمزور ہے نہ دیکھو گل دے کہ گلاب دے کہ شرشم نو سیل لنگا سے تاسو ڈالائی دے گل دے کہ گلاب دے کہ شرشم کمزور ہے نہ دیکھو مین زور اور تا موسم کمزور ہے نہ دیکھو داس خوم نہ چستا دا سوچ نہ ہوم انکار کم داس خوم نہ چستا دا سوچ نہ ہوم انکار کم کم کمزور خد خدا سم کمزور نہ داس خوم نہ چستا دا سوچ نہ ہوم انکار کم کم کمزور خد خدا سم کمزور نہ دیکھو دل تکی ملاتڑ دے یو شیطان دا بل شیطان سرا دل تکی ملاتڑ دے شیطان د بل شیطان سرا دلتا خطاکار خدای آدم کمزور نه دی خو دلتا کې ملاتړ دی یو شیطان د بل شیطان سرا دلتا خطاکار خدای آدم کمزور نه دی خو پت په پکې وجنی ک پختو غیرت ک ننګ وفا پت په پکې وجنی ک پختو غیرت ک ننګ وفا یو پختون ته هم ګورې چې بم کمزور نه دی خو پت په پکې وجنی ک پختو غیرت ک ننګ وفا یو پختون ته هم ګورې چې بم کمزور نه دی خو یو انکار دې کړي خو منم دی د پختون لوري او د پختنی پیغلې قسم کمزور نه دی خو یو انکار دې کړي خو منم د پختنی لوري او د پختنی پیغلې قسم کمزور نه دی خو سوکړو دنیا خو راته ګوري د زمرو په خیال رستو کده هیڅ نه یو خو غرام کمزور نه دی سوګړو دنیا خورا ته ګوري د زمرو په خیال رستو کده هیڅ نه یو خو غړم کمزور نه دی خو او مې وجنه داسي چې دا غرونه راته وجاړي او مې وجنه داسي چې دا غرونه راته وجاړي مونږ را دستور دار چې غم کمزور نه دی او مې وجنه داسي چې دا غرونه راته وجاړي مونږ را دستور دار چې غم کمزور نه دی خو ځان نه داسي جوړ کله که شین کانه د شنو غرونو یا رب بت پرست ته سنم کمزور نه دی زانه داسه جوړ کا لکه شین کانه د شنو غرونو یارا بت پرست ته سلام کمزور نه دی خو ټول تجربه د مزایل د خدای ناکامه کی دس کمزور خدای خو قلم کمزور نه ټول تجربه د مزایل د خدای ناکامه کړي دس کمزور خدای خو قلم کمزور نه دی خو ورکه خپل عاشق ته اوس د حسن مطابق زکات یارا په منظر دی اوس کرم کمزور نه دی خو ډیر مننه جی قابل یو کلام اخیری بکم کنا نظم خودی وا کې کوشتم نو رزور مې اوس نشه زنور وې ستاب د خپل د کلامونه به ته محبوب را سم مخ نهسته محبوب ورو او ته بدالای کوم ستاب د خپل خلوص په یادوي چرته بجاړي ستاب د خپل خلوص په یادوي چرته بجاړي خپل زړه به زوروي را زوروي چرته بجاړي ډولې ته چخته ویل کوم د ما ویل پریدا په سر به تورې خورې بادوي چرته بجاړي فکرونو کې به ډوب وسړې کرخه براکاږي تیلی به ماتوي را ماتوي چرته بجاړي مړ نه دی را پیدا به شور مکه وی نو د عشق سره به حسن جنگوی چرته بجاړي د زړه په کلاګانو به تورې زلزلې وي تصویر ته به د اوخ کې وروي چرته بجاړي او کوي به د کوشش د هیرولو په دی چل ول ستانوم به د خپل نوم نورانوي چرته بجاړي سودا ور سره نن سبا سیوا وستا د سترګو او خان به د فکرونو باروي چرته بجاړي او باسي بازغه د بلزغي او باسي بازغه په بلزغي د زړه د سر نه په زور به د جانان هیروي چرته بجاړي او په مونږه یې زور دی خو راځي چې کور ته لاړ شو پرې دی ور پس خپل مازغه بخوري چرته بجاړي د مینی خونخوراکو حادثو ته به ولاړوي خپل صبر به په جبر شرموي چرته بجاړي او سپوږمۍ چې هم اونلی دو منظر نو خپل پويشه په ځان پورې به ستوري خندوي چرته بجاړي و استاد دیدن نه پس به سومره په ما سوې تیر وي امید سه استاد دیدن نه پس به سومره په ما سوې تیر وي قیامت به تیر وي خو په ما خو به لنډه تیر وي استاد دیدن نه پس به سومره په ما سوې تیر وي قیامت به تیر وي خو په ما خو به لنډه تیر وي خېټه پړسیږي خو تر دې حد خو نه پړسیږي خېټه پړسیږي خو تر دې حد خو نه پړسیږي ټول ټیو کا سو کې تیم بده ژوند دې تیر خېټه پړسیږي خو تر دې حد خو نه پړسیږي ټول ټیو کا سو کې تیم بده ژوند دې تیر وي او د زړه په سر خو به داسې واور نه پری وتا د زړه په سر خو به داسې واور نه پری وتا دا به می ټیک چرته وبو کې اسویلې تیر وي د زړه په سر خو به داسې واور نه پری وتا دا به می ټیک چرته وبو کې اسویلې تیر وي او شونډي شونډي د اوسم پراپادی مخته اوسم زړه دې
شونډې د اوسم پر پادی مخ د اوسم زر دې بیننګ ملک به مخ ته سړې تیر وي شونډې د اوسم پر پادی مخ د اوسم زر دې بیننګ ملک به مخ ته سړې تیر وي او بیا خو کې دې شي چې اقرارم په پیری کیو کی بیا خو کې دې شي چې اقرارم په پیری کیو کی ګل ګل رانه داسې وخت کې غوړی چې سپرلې تیر وي بیا خو کې دې شي چې اقرارم په پیری کیو کی ګل رانه داسې وخت کې غوړی چې سپرلې تیر وي خیال به دنو غنی زچا سوځولې ما خیال به دنو غنی زچا سوځولې ما د غره په سر به منارې نارې لوګې تیر وي چرته خو دومره وینې نه راتل د خلی نظم چرته خو دومره وینې نه راتل د خلی نظم ما خپلولو ګلاب دا به مې ازغې تیر وي چرته خو دومره وینې نه راتل د خلی نظم ما خپلولو ګلاب دا به مې ازغې تیر وي دا دومره کانی سو په بل چا پسې کله ولي دا دومره کانی سو په بل چا پسې کله ولي په دې کو سبد لازم سو کلی ونه تیر وي چې زای ته ناراضی تر اوسه زما رنگ د وجود چې زای ته ناراضی تر اوسه زما رنگ د وجود ستا په لیدو به مې پزړه چ کوم مرګې تیر وي او منظر داسې د وطن لال آزار پروت ته زما لکه د چاپ اناری مخ چې زړې تیر وي تیر مننه هر څوک خیری کلام دې ملګرو او سویل ننګیال او وحید امید صاحب امید صاحب تاسو به ډالای کما چې په یو ځای ناست په ځینا هر څوک می د ژوند د امن رنگ تاړه ولا هر څوک می د ژوند د امن رنگ تاړه ولا خبره به دی باز خلکو جنگ تاړه ولا هر څوک می د ژوند د امن رنگ تاړه ولا خبره به دی باز خلکو جنگ تاړه ولا پردو پټو ته لاړه نشي شر براته جوړ کی رمه می د کابل د ورونو سنگ تاړه ولا پردو پټو ته لاړه نشي شر براته جوړ کړي رمه می د کابل د ورونو سنگ تاړه ولا سبب زلمی څه کوي موسم کده مستای شو خوله می د تیرا د ورونو بنگ تاړه ولا سبب زلمی څه کوي موسم کده مستای شو خوله می د تیرا د غرونو بنگ تاړه ولا زناست نو مخوشه په زندان کې د وطن هم محبوب صاحب زناست نو مخوشه په زندان کې د وطن هم زنجیر نه نغمه د بنگړو شرنګ تاړه ولا تیرا مننه زناست نو مخوشه په زندان کې د وطن هم زنجیر نه نغمه د بنگړو شرنګ تاړه ولا د سترګو نه سترګې وستې نه دي تر سو وخت چې لپې کچکول کې خپل ملنګ تاړه ولا د سترګو نه سترګې وستې نه دي تر سو وخت چې لپې کچکول کې خپل ملنګ تاړه ولا د هسې خو دانه دانه پروت نه دی ستا په زلفو منظر به د خپل سر وینه لونګ تاړه ولا د هسې خو دانه دانه پروت نه دی ستا په زلفو منظر به د خپل سر وینه لونګ تاړه ولا صادر مې په اوګه کړو دا زه خو تر نه لاړم صادر مې په اوګه کړو دا زه خو تر نه لاړم کیسه په پښتونخوا کې خلکو لنګ تاړه ولا او دا چغې بیګا داسې لګېدې لکه یارانو دا چغې بیګا داسې لګېدې لکه یارانو ماشومه چا په زور باندې پالنګ تاړه دا چغې بیګا داسې لګېدې لکه یارانو ماشومه چا په زور باندې پالنګ تاړه ولا شلېدلې لوپټې پورې مې وخاندل د پیغلې په دې چل مې کیسه د وطن ننګ تاړه ولا شلېدلې لوپټې پورې مې وخاندل د پیغلې په دې چل مې کیسه د وطن ننګ تاړه ولا او خندا به درته درشي که د جرم نه مې پوه شوې خندا به درته درشي که د جرم نه مې پوه شوې مجرم یمه سندره مې آهنګ تاړه ولا ډېره مهرباني جی مهرباني قدرمنو محترم امام علی شاه منظر صاحب را سره تاسو واورېدو زما یقین دی چې دا خبرونه بس تاسو د زړونو او ذهنونو ورونه وډه کوي بریالي اوسئ